قدرمن دوستانو حجاب څه ته ویل کیږي او په اسلامي ټولنه کې باید تر کومو حدودو پورې هغه حجاب مراد شي. اسلام د حجاب په اړه کوم محدودیتونه ټاکلي دي؟ دغه به ټول نن واضح کوو. او که یعنې حجاب باید په کوم ځای کې ترسره شي او په کوم ځای کې باید ترسره نه شي، څوک د حجاب وړ دي، دغه ټول هغه مسایل دي چې نن به زموږ سره په خبرونه کې مفتي محمد ناصر حقانی صاحب چې دی د اسلامي علومو کارپوه دی او په دې تړه به راسره بحث کوي. مفتي صاحب ستړی مه شئ، سهار مو پخیر. همچنان تاسې کمل صاحب او محترمو لیدونکو او ټولو کارکوونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. ډېره مننه کوم مفتي صاحب. لومړی به د حجاب په اړه راته ووایئ چې خپله حجاب څه شي ته ویل کیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن. صدق الله العظيم. الله رب العزت بقرآن الكريم كي رسول الله صلى الله عليه وسلم تا أمر كي وجدت خبلو ببيانو خبلو لونو أو دي مسلمانو خذو طولو تا وايش فرمسال لغا پردو كري أو بغير الله غينا چه هغا زوينا چه فرمسال يدنين عليهن من جلابي بهن. یعنی دغه سی پردی تقریبا اصلا په حجاب کې په اسلام کې حجاب وای لوی پردی ته د سی پردی ته چې پیغه کې تقریبا د خزي غ ټول ځن پټ شوی وي. خو دا چې پر مثال په اوسنی عصر کې یا اوسنی عصرونو کې بعضی خلک له حجاب نه مختلف معناګانې اخلي. بعضی خلکو ته پر مثال د کوم لباسونه چې هغه تقریبا تنګي نازکي او یا هم توجه جلبون کی دم ورته حجاب کاری. خو اصلا د سینه ده په دې اړه باندې تقریبا دا یو متفقه موضوع ده. د حجاب په اړه باندې مخکې هم موږ په ډېرو ځایونو کې ویلي دي چې حجاب اصلا وای داسې یو پردې ته چې د ښځې مکمل ځان ورکې پټ شي. هغه مطرح مهمه نه ده چې که هر رنګ یي، خو داسې رنګ یي چې توجه جلبونکی نه وي، یعنی جذب کوونکی نه وي. او بالخصوص په افغانستان کې چې کومې ښځې تقریبا دغه حجاب استفاده کوي لکه تور چپن او دغه شان استفاده کوي تقریبا تر یو حده پورې دا هم دی. خو اصلا د حجاب مفهوم دلته غلط راغلی دی. دلته بعضې مفسرینو یا بعضې اوسنیو علماو هغه علماو چې هغه لږ تقریبا موږ ورته د عصر سره جوړ علما وایو، هغه علما چې تقریبا دوی موسیقي هم روابلله، نو هغه له دغه ځای نه چې الا ما ظهر منها، له دغه ځای نه د دوی معنا یو تعبیر دغه دی چې بلکې نور ټول ځان د ښځې چې دی هغه عورت دی، لیکن بغیر له هغه نه چې هغه ښکارېږي. خو دلته علماو د ښکارېدلو په اړه باندې دوه نظریات وړاندې کړي دي. ښکارېدل مطلب له پښو لاسونو او مخ نه دی، خو علما وایي چې بغیر دغه ځایونه چې پر مثال پښې مخ او لاسونه دي د په لمانځه کې دي او یا هم په هغه چاته دي چې هغه شرعي محرم وي. یعنی په دې کې اختلاف د علماو شته، اختلاف د علماو کې شته دی. خو بالخصوص په دې کې تقریبا ما دلته یو څه اقوال د ایمای اربعو یا د څلورو مذاهبو هم راغونډ کړي دي چې تقریبا د مثال په ډول باندې چې هغوی ټولو مخ او لاسونه دا هم په عورت کې داخل کړي دي او دوی د زینت او د ښکلا د ښکاره کېدو هغوی یوازینی ځای مخ بللی دی او لاسونه یې بللي دي. چون د ښځې تقریبا ما مخکې هم یو ځای کې دا خبره کړې وه که ښځه هر څومره ډبل پر مثال لوی او یا هم دروند او غټ تقریبا حجاب واغوندي پر مثال خو مخ لاسونه لوسي خو هیڅ فایده نه کوي. چون د دې په خاطر باندې فایده نه کوي چې هغه د فتنې د ظاهرېدو هغه مکان چې دی هغه مخ لاس دی. نو په دې لحاظ باندې تقریبا یو روایت چې د عائشې صدیقې رضی الله تعالی عنها روایت دی، دی ویل چې کله چې دغه ځای چې ولیضربن تقریبا دغه آیت شریف مکمل دی چې تقریبا آیت شریف خو دی ولیضربن بخمورهن علی جیوبهن، دغه لږ ځای ترې راخیستی دی په دې حدیث کې هم تقریبا د آیت نه چې کله دغه آیت مکمل آیت نازل شو او ښځو دغه آیت لږ ځای واورېدلو چې وليضربن بخمورهن على جيوبهن، دغه لږ ځای چې کله واورېدلو وایي الله دې ورحمېږي د مهاجرینو په هغه اولینیو ښځو باندې چې دوی خپل هغه لوی پړونې هغه څیرې کړل او خپل مخونه یې ورباندې پټ کړل په هغه لږو باندې ټوټو باندې. نو په دې لحاظ باندې دلته د دې حکم معلومیږي چې فرمثال د ښځې عورت مخ چې دی د فتنې په وخت کې، البته د فتنې په وخت کې هغه چې دی عورت دی. نو په دې لحاظ باندې بهترین حجاب هغه دی چې مخ هم ورسره پټ وي او د صحابه او بیبیانې به هم چې وي تقریبا هغه به اکثره وخت پر مثال بغیر له ضرورت نه خو به له کوره نه وتلې او که بیا وتلې هم یوه سترګه به یې معلومېدله تر څو هغه لاره ورباندې وګوري. هغه د هماغه وخت حجاب او تقریبا چون دغسې وسایل او امکانات نه وو لکه اوس وختو کې پر مثال نقاب دی او یا هم چادري ده، نور دغسې مسایل دي. نو په دې لحاظ باندې خو په دې کې د علماو مختلف روایت رانقل شوي دي، څلورو واړو ایمه وو
چې په دماغ او لاسونه هغه ټول د شی بلل دي هغه په حجاب کې داخل بلل دي. په افغانستان په اوسنۍ شرایط کې باید څنګه حجاب وي؟ ستاسو په نظر تاسو مخکې یادونه وکړه چې دغه تور حجابونه چې عربي حجاب ورته ویل کېږي کله په کابل او ځینو ولایتونو کې رواج دي، ډېری ښځې د دې څخه استفاده کوي. یا مثال په کلیو بانډو کې موږ تاسو ګورو ډېر ښځې د چادریو څخه استفاده کوي. بیا ځینې کسان وایي افغانان وایي چې دا چادری زموږ د فرهنګ مربوط نه کیږي، باید د حجاب وکړي. خو بیا هغه په ضد نه کېږي، دا ورته چې ښایي دا خو مروي حجاب دی، دا خو زموږ تاسو فرهنګ نه دی، ښایي زموږ فرهنګ شو. دلته بیا بل مثال ورکوي، مفتي صاحب دی وایي چې نه تاسو وګورئ زموږ او تاسو پخوانه را په دېخوا زموږ کوچیانې هغه ګڼ کالي اغوندي، ټکرای اغوندي، خو مخ خلاص نه پټوي. دغسې نظرونه دي، تاسو څه وایئ؟ کمال صاحب محترم، یو عرف دی او یو اسلام دی. کله کله بعضې عرفونه په اسلام کې داخلېدلی شي، چون دا مقاصد شرعي چې کله څوک لولي یا مطرح کوي باید کله کله عرف په اسلام کې داخل شي. بعضې عرفونه لکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې هم بعضې عرفونه دغسې کېدل. خو اصلا په افغانستان کې کله چې موږ تاسو ګورو په اطرافي سیمو کې اکثره خلک چې دي بورکا یا چادری استفاده کوي، چې هغه د عامه غذایو تقریبا عرف او رواج دی. په اطرافونو کې که څوک دغه عربي حجاب استفاده کوي یو قسم نادره غوندې ورته معلومیږي. خو په ښارونو کې معمولا رواج همدغه دی، تقریبا په ټوله دنیا کې په اسلامي ملکونو کې په ښارونو کې چې هغه حجاب اغوندي همدغه حجاب، خو رنګ یې مطرح نه دی. بالخصوص تور رنګ دغسې یو رنګ دی چې توجه جلبونکی نه دی. موږ تاسو که وګورو پر مثال نور رنګونه هغه داسې یعنی دغه ستاسو سټډیو زه مثال ورکوم، تقریبا رنګارنګ د خوډې ډېر زیب زینت ورکوي که نه. نو په دې لحاظ باندې دغه مختلف رنګونه یا رنګه رنګونه که درته ووایم د انسان توجه جلبونکي دي. نو په دې لحاظ باندې دغه تور رنګ چې دی دغه داسې یو رنګ دی چې تقریبا علماو داسې یو پیشبیني کړی یا داسې یو تقریبا نظر وړاندې کړی چې دغه رنګ چې دی غیر توجه جلبونکی دی. نو په دې لحاظ باندې کوم حجاب چې په افغانستان کې استفاده کېږي اکثرا یعنی تقریبا که درته ووایم چې 90% تور استفاده کېږي، چې تور دغسې یو حجاب دی تقریبا چې په ټوله نړۍ کې بالخصوص اسلامي ملکونو کې استفاده کېږي. څه په غربي ملکونو کې هم کوم مسلمانان دي او هغلته زموږ مسلمانې خویندې دي هغه هم تقریبا همدغه حجاب استفاده کوي. موږ نه موږ تاسو ګورو یعنی رنګه حجاب ډېرو کمو ملکونو کې او ډېرې کمې ښځې استفاده کوي، خو هغه هم دغسې چې پر مثال که درته ووایم بعضې ښځې د سټایل لپاره استفاده کوي. نو په اسلام کې سټایل او دغه شیان چې دي دا جایز نه دي، چون دلته عورت مهم دی، د عورت پټول مهم دي. اسلام امر ورباندې کړی او بالخصوص بیا داسې یو چاته چې هغه ښځه طبقه ده چې هغې ته امر شوی دی چې هغه باید په کور کې پاتې شي او بغیر له ضرورت نه د باندې ونوځي. خو د ضرورت په بنا باندې د علم او د نورو د کور د ضروریت په اساس باندې چې کله له کوره د باندې وځي، نو بالخصوص دوی باید مکمل حجاب مراد کړي. لکه څنګه چې پر مثال علماو یا بالخصوص اسلام ورته امر کړی دی، په دې اړه باندې تقریبا ما دلته د یو څو علماو اقوال رانقل کړي. که چېرته ستاسو اجازه وي د دې په خاطر ما باندې ولیکل شي، که چېرته بیا څوک حواله هم غواړي زه به حواله هم ورته وړاندې کړم. څونه علما عالم چې خبرې کوي باید د حوالې په بنا باندې خبرې وړاندې کړي. تقریبا په دې کې یو عالم دی تقریبا چې شیخ الائمه ورته وایي، شمس الائمه ورته وایي، سرخسی رحمه الله دا وایي چې د نظر حرمت د فتنې له امله دی. یعنی بالخصوص دلته د مخ لیدل سترګې په سترګو باندې کېږي او د فتنې ویره یې مخ ته په کتلو کې ده. دا تقریبا دلته راغلی دی، حرمت النظر لخوف الفتنه وخوف الفتنه في النظر الى وجهها. او کتاب حواله هم وړاندې کوم، مبسوط جلد لسم صفحات 152 ترسو بعض علما پوه شي په دې باندې. علاء الدین الحنفي رحمه الله وایي چې ځوانه ښځه باید د سړیو په منځ کې د مخ له لوسولو نه منع کړل شي، یعنی ورته امر وشي ترسو دا د مخ پټ کړي. او ابن عابدین شامی رحمت الله علیه دا وایي چې مطلب دا چې له مخ لوسولو باید منع کړل شي، یعنی په جبر باندې باید منع کړل شي څو یې سړی مخ ونه ګوري چې فتنه کې ونه لویږي. دلته بیا حواله هم وړاندې کړي چې حاشیه د ابن عابدین دا جلد هم دی او صفحه 261 ده. ترسو بعض علما د دینه بیا د کتابونو ورپسې وګوري د موضوع متفقه شي. او بل مفتي محمد شفیع صاحب لیکي چې فقهي مذاهب او جمهور امت ټول په دې متفق دي چې ځوانې ښځې باید پردیو سړیو ته مخ او لاسونه لوس نه کړي او بوډۍ ښځې له دې حکم څخه نه وتلې دي. څون موږ تاسو که وګورو په افغانستان کې هم بعضې زړې ښځې چې دي هغه تقریبا بالخو په اطرافي سیمو کې که وګورو یو ځای کې چېرته چې ځوانان سپینګیري د کلي غونډېږي په غځه کې هغه زړه ښځه هم راځي هلته په هغه مجلس کې ورسره کښېني قصې او مجلسونه کوي، چون دا هغه د فتنې نه وتلې وي. خو ځوانې ښځې که دغسې حالت ته ورسېږي نو بیا هغه د حضرت عمر رضی الله عنه قول بیا څه معنا په دې معنا چې که زه چېرته په یو اتاق کې د یو ښځې سره کښېنم او برمثال بغیر له دې نه چې خبرې
وشي نو سل په سل تل فتنه رامنځته کیږي او د مالکی علماء د خو د احناف د علماء نظرونه او د مالکی علماء نظرونه شدي پدې کې هغه معتبر عالم شدي ابن العربي دی او قرطبي رحمت الله علیه دی د خزه ټول عورت د بدن او غږی حتی عورت دی لارتیا پرته باید کرنه کړي پدې کې لکه احکام القرآن جلد دریم صفحه 1500 او جامع الاحکام القرآن د هم جلد 14 صفحه 200 چې دی دلته وړاندې کړي دي المرأة كلها عورة بدنها وصوتها فلا يجوز كشف ذلك الا لضرورة او لحاجة كنا پدې ځکه دلته بیا ابن العربي او قرطبي دواړه واضح کړي دي او پدې کې یو بل عالم دی دوی چې ډیر غدي اغه مالکی رحمه الله دی چې د حرې خزي یعنی آزاد خزي لپاره په یو خبره باید دلته زور سي زفه کم تقریبا په اکثر کتابونو کې راځي چې په کلش د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې خزي جماعت تتللي جمع تتللي بیا بزي فتنی واقع شو لته نو بیا الته صحابه او د خپل بیان ته امر وکول چې حرې آزاد خزي دي اصیل خزي دي هغه خپل مخونه پټ کې ترسو د منافقینو د شر نه په کوڅو کې په امان پاتې شي او بیا کومې کنیزه چې وي یا وینځه چې وي هغه مخونه نه لوسول هغه مخونه لوسول هم دغسې د حرې او د کنیزې د ښځې ترمنځ فرق هم دغه و چې کنیزې به همدغسې ګرځېدلې هر خوا بغیر له مخ پټولو خو حرې او اصیل ښځې هغه به چې وي هغه به مخونه پټول نو په دې لحاظ باندې دلته دلته هم دی وایي چې مګر د اړتیا په وخت کې روا ده لکه د تداوی او شاهدۍ ویلو په صورتونو کې چې تقریبا په دې حالت کې دوی کولی شي مخ یو ډاکټر ته لوس کړي خو چون علم یو ضرورت ده نو په دې لحاظ باندې اوس وختو کې تقریبا ښځه شته یعنې اکثر ځایونو کې ښځې ډاکټران شته دي دومره ضرورت نارینه ډاکټر ته نه پوهېږي او نه به هم څوک یعنی په دې باندې یقین لرم چې هیڅ افغان هیڅ مسلمان دا نه خوښي ښځې د نارینه ډاکټر ته تقریبا یوسي بغیر له هغه ضرورت نه چې هغه په هغې مسله کې کوم نارینه ډاکټر نه وي او دغه دوه د شافعي رحمتالله د شافعي مذهب علما چې دي لکه امام الحرمین دی دا ټول مسلمانان په دې متفق دي چې د مېرمنو لوس مخونه تقریبا له هر څه نه باید منع شي او په دې ځای کې ته بیا قول وړاندې کړی دی اتفق المسلمون على منع النساء من الخروج صافرات الوجوه یعنی مخونه لوسولو نه باید دوی په سختۍ سره منع شي حتی په دې کې پر مثال حکام یا هم بالخصوص کوم کسان چې هغه اجرایه قوه ده یا امر بالمعروف ده یا هم پلرونه دي مسؤولین دي لکه كلكم راع مسؤول عن رعيته کنه په دې ځای کې چې دی او بل چې دی ابن ارسلان دی رحم الله دوی مسلمانان په دې متفق دي چې خزي باید لوس مخونه بهر ته ونوزي په ځانګړي توګه هغه محل چې فاسق او بیلار خلق زیات وي نو موږ تاسو اوس ګورو په اوس وخت کې چې فتنې تقریبا زمان الفتن دی فتنې دغسې خوري دي لکه تسبیح چې وشکېږي او یو په بل پسې دغسې روان وي په داسې حالت کې او بیا هم تقریبا دلته بعضو علماو استدلال دغه کړی دی چې دغه زینت دلته چې وایي ولا یبدین زینتهن یعنی باید دغه زینت ښکاره نه شي بغیر د ښځې زینت د خپل خاوند حق دی چې هغې ته باید ښکاره شي دا حق تلف کول دا خیانت دی یعنی هر هغه ښځې چې هغه لوس مخې ګرځي او بیا په تقریبا مخې دومره ډوله سینګار کړی لکه د ستاسو سټډیو داسې مثال ورته ورکوم کمال صاحب دې په خاطر باندې چې ډېره زما ډېره خوښه شوه ډېره ښه ښکاري نو په دې لحاظ باندې ښځه هم چې کله دغه سرخو سپېدې وي یا د نور تقریبا ګلګل او دغه شیان وهي موږ ورته ګلګل وایو تقریبا د خپل خاوند د راتلونکي خاوند د سره خیانت دی چې دا کوي چې دا هغه خپل حسن زینت محرم خلکو ته ښکار کوي او یو بله خبره چې کله یوه ښځه په داسې یو حالت کې له کوره وځي چې هغه د فتنې اچوونکي وي خلک فتنه کې اچوي هغه له کوره چې کله وځي ترڅو چې واپس کور ته راځي هغه څنګه دي الله یعنې ملایکي خلک تقریبا انس او جن ورباندې لعنت وایي او د الله په لعنت کې وي او هغه څنګه د اتحاد تر دې حده پورې بعض علما په دې کې وایي د غین ایمان پورته وي ځکه چې یو څوک چې د زنا یا د ګنا په حالت کې د غین ایمان پورته کیږي یو حدیث شریف دی وایي کله چې یو څوک زنا کوي د غین ایمان تقریبا په زومیتری کې هغه خطه ولاړ یا لوړ تر ولاړ نو یو ښځه چې په دغه حالت کې یو په قران کریم کې امر شوی دی ولا تقرب الزنا د سینه دی ویلي چې ولا تزنی امر دی چې تاسو زنا مکوي او ولا تقرب الزنا هغه امر دی په دې باندې چې تاسو اسباب د زنا ته منګ دی کیږي اسباب د زنا هم دغه دی چې خزه لوس مخ راوځي ډول سنگار کړي سرخ سفیدی وهلي کوم شد رقم ته مخ جوړ کړي او خلک په فتنه کې واقع کړي او دی حنفی او دی حنبلی علما او دغه دوا قوال وړاندې کوم درته حنبلی علما او مذهب مؤسس چې امام احمد ابن حنبل دا وایي چې د خزه نوک هم اورته د امام احمد ابن حنبل حواله د وړاندې کوم وایي چې د خزه نوک هم اورته کله چې لکوره وزي باید هیڅ شی ښکار نه وي ان پی هم باید پټي مخ خلاصونه حتی دلته وایي زفر المرأة عورة فإذا خرجت من بيتها فلا تبين منها شيئا ولا خفها دلته وایي الفرو جلد اول صفحه 601 او دغه بل عالم چې د مشهور عالم دی ابن تیمیه رحمۃ اللہ علیہ دی د ښځو په داسې توګه مخونه لوسول چې پردي یې وویني ناروا ده او وایي د ښځې مطلب هم دا دی چې د ښځو مخونه او لاسونه ونه لیدل شي تقریبا دلته دوه بیا وړاندې کړي دي
الاداب الشرعيه جلد اول صفحه 200 په دې ځکه بیا حوره خزه وړاندې کړې دي چې په دوه حالتونو کې هغه د علماء او اقوال چې ما تاسو ته ویل چې وایي چې ولا يدنين زينتهن الا ما ظهر منها په دې ځکه د علماء او اقوال د دې چې د خزي هغه مخ لاسونه چې ښکاریږي هغه به یا په لمانځه کې وي او یا به هم هغه شرعي محرم وي لکه په کور کې پلار ورور پر مثال کاکا بابا وراره خوریه دغه شان دي که چیرته پر مثال د دین علماء د احوال راخلي موږ تاسو په افغانستان کې هم یا په اسلامي نړۍ کې دغه یو عرب دی رواج دی کمال صاحب کله چې یو څوک خاصګری ته یو ځوان تقریبا خطبه لیږي یو جلی ته یا یو جلی خطبه لیږي هلک ته تقریبا هغه د مخ په بنیاد باندې یو د بل د خوښې او د قبول وړ ګرځي همدغه څه ده تقریبا موږ تاسو ګورو هیڅ کله داسې نه دي شوي چې په اسلام کې به داسې ثابت نه شي چې تقریبا یو چا د خطبه لیږلي او هغې د ښځې د ځان د کتلو غوښتنه کړې وي بلکې هم هغه د مخ نه تقریبا د هر څه قیاس کېدلی شي هغه چې مخ یې ثابت وي سالم وي تقریبا په ظاهري شکل باندې خوښه شي بس هماغه د قابل قبول او خطبه قبلیږي او په اسلام کې تقریبا کمال صاحب محترم دی په خاطر باندې چې وخت کم دی ستا زبې او څه غته وایي چې کمونګه وګورو الله رب العزت خزي ته تقریبا دومره عزت ورکړی دی چې حتی یو صورت یې د خزي په نامه باندې کړی دی په قران کریم کې زیات خبرې شته شوي حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله وفات کېدلو تقریبا درې خبرې کولې چې الصلاة یا امتي بیا یې ویل چې اخرج اليهود من جزيرة العرب اولی دا ویل چې المنذر نازعین شي ازما امتیانو دویمې دا ویل چې اخرج اليهود من جزيرة العرب یعنی يهوديان یا بیت المقدس یا زموږ استاذ لومړی قبله مسلمانانو ته امر دی چې آزاد کړی بیت المقدس یا اقصا چې فعلا غصب دی او درېمې دغه و چې تاسو له خپلو بیبیانو یا له خپلو ماتحتو سره څنګه وکوئ نه کوي او کوي چې هدف یې خزي دي چې خزي معمولا د سړیو تر حاکمیت لاندې وي نو په دې لحاظ باندې او بله خبره دغه کړي چې کومه ما تقریبا پرون یو کتاب کتلو د خزي حقوق په اسلام کې او د خزي حقوق په دیموکراسۍ کې تقریبا کده تاسو وایم وخت کم ده چون تقریبا ما د 13 ملکونو فیصدي چې د دوی په اسلام باندې دوی د هغه نشر شوی ول په خارج ملکونو کې د هغه کمترین فیصدی معاش چې هغه د ښځو دی د کورونه یې راویستلې دي ښځه د خپل عزت مقابل کې یو ځای کې وظیفه پیدا کوي په خارج ملکونو کې هغلته بیا معاش هم داسې تقریبا په چین کې 50-50% ښځې چې دي هغه دغسې حالت کې ژوند کوي چې ټول کاروبار یې د جنسي فقر او د جنسي کاروبار په مقابل کې مخکې ځي او په امریکا کې او په نورو ملکونو کې چون دا غربي نړۍ ده چې موږ تاسو ته ویلي دي چې فر مثال ښځې باید له کورونه راووزي صحیح ده چې ښځې له کورونه راووزي چون زموږ خویندې میندې د تعلیم حق باید ورکړل شي تعلیم د دوی یو ضرورت دی اهم ضرورت دی ملکه ما د وخت چول جهیز افغان هیڅ مسلمان نه خوښوي چې خپل خور او لور او ښځه پر مثال نه محرم نارینه ډاکټر ته بوزي نو په دې لحاظ باندې اسلام ورته دا اجازه ورکړې ده چې ښځه د تعلیم حق لري یا د تعلیم وکړي خو په هغه حالت کې چې دا مستور وي ډیره مننه کوم په اړه باندې یو بل خبرې زړه کوم چې زمي به درې پښتنه کم چې وخت کم دی دا یو خبره زه کوم بیا به تاسو پښتنه وکړي چې د حجاب په اړه باندې حد اقل حجاب باید تنګ نه بل خصوص لړ نه او نازک نه او جذاب نه او معطر نه په هر لحاظ باندې دغه شان باید حجاب کې مراعات شي بله ډیر مننه کوم یو څه چې تاسو ویل اسلام مبارک دین ویلي تاسو نه دی ویلي هغه د دې مثال د ښځینو کم باید کار نه شي کنه ښځې ټول بدن عورت یا د دې څنګه اتا غږی هم باید ونه ورېدل شي ښه اوس مهال چې افغان مېرمنې وایي چې موږ ته باید د کار زمینه برابره شي باید دولتي دوره کې کار وکړو یا پوهنتونونو کې درس ووایو د پوهنتون کې چې د استاد درس ورته وایي مثال که ښځه غواړي شي ډاکټره شي نو دا خو هم نامحرم دی د استاد دا بیا څنګه کوي مثال په وظیفو دندې ته چې راځي صحیح ده په ډېر ښه جاب کې به راشي مخ به هم پټ وي راب شي په دفتر کې چې کښېني خو هلته خو یو ورسره یو نامحرم کس دی دا بیا څنګه کېږي داسې دی چې کمال صاحب محترم ډېره ښکلې پوښتنه ده وکوله چون زما هم دا پوښتنه په ذهن کې وه چې ته باید دا پوښتنه وکوې چون اسلام بالخصوص دین مونږ په قران لرو حدیث لرو اجماع لرو قیاس لرو چې بیا ډیر اسلام بالخصوص فقه باندې تقریبا بعض مسائل حل شوې دي علما او احناف یو بالخصوص تقریبا ایمای اربعه علما ټول په دې باندې متفق دي چې د سړی د هغه سړی چې تقریبا هغه د 300 سال زیات هغه ډیر خزو ته درس ورکولای شي خو یو خزه ډیر نارینه ته درس نشي ورکولای دلته فتنه فل جمع او فتنه فل فرد دلته راځي چې پر مثال فتنه په جمع کې څنګه ده او فتنه په فرد کې څنګه ده کچیرته یو کس یو استاد وی خزی ته درس ورکوي دلته فتنه خطر شته کچیرته یو استاد ډیر خزو ته ډیر جنکیان او محسن ته درس ورکوي دلته فتنه خطر دومره نه هغه یعنی امر بای ډیر وی ځوان نه وی د سی تقریبا دلته دوه حالت وړاندې کړي کوم سبب چې یو د پر مثال ډیر جنکیان یو سنف کې استاد تقریبا دومره نشي کولای فتنه ډیره واقع شي هغه چې فردي شکل باندې تنها باندې وخت کې درس ورکول په حالت کې او بل حد دغه وړاندې کړي چې حد اقل د استاد 100 سال زیات یعنی استاد دغه سیج د پلار په قسم باندې شفقت او درشه ولري خو فتنی اوس وخت کې دومره شوې دي یعنی څونه چې زه خبر لرم تقریبا په پوهنتونونو کې دغه مسایل شوې دي چې حتی بعضې داسې استادان چې
هغه یعنی بل خصوص دلته په تیر حکومت کې په نور حکومتونو کې یو تقریبا ډیر د عقل او د فکر او د علمیت خوندانو هغه تقریبا د خپل غریزی په وجه باندې د خپل شهوت شیطانی شهوت په وجه باندې خزي یا محصلین احکار کړی دي په دې ډول باندې احکار کړی دي ما تعمل قصې وشول دغه چې استاد یو محصل ته پرمسل ورزيد امتحان سره کې پرشت راخلی او بهانه ورته جوړی تقریبا ورته وای چې بس تنقل وکول یا دغه او دغه مسائل تقریبا ډیر زیات مطرح شوی دي خو څنګه چې اسلامي امارات اوس تقریبا په ډیرو حالتونو کې په هنتونونو کې دغه مسائل مطرح شوی دي او هغه خبره چې فقهي مسائل کې کومه تاسو ویل چې په جمعه کې د فتنې وقت کېدل کم وي یو خبره او بل خبره ده چې باید د ښځو غږ واورېدل شي خو دلته هم جمع ده مثال یو پانتون یو ټولګی دی استاد ترنه امتحان اخلي کدی یو چانه په دوس حالت کې کدی یو چانه یو استاد وغوړي کوي چې مداس پارچاته وخلې ما حالت اوس هم تکرار دي شي دا حالت شته دی خو په هغه وختو کې به دغه سیو تقریبا ما ته پرونی یو چای وړیو را لګل و چې بعضې ښځو به عمل علنا چغې وهلې چې زمانه دی پر مثال د خپل نفس هغه عفت یې رانه واخیستلو خو چا به یې اواز نه اورېدلو اوس وخت کې که څوک داسې کمترینه ذره دعوه هم وکړي او هغه غږ اورېدل کېږي او انشاءالله هغه کوم کس چې د هغه به مجازات کېږي نو په دې لحاظ څومره د اسلامي نظام هغه حکمت دی د اسلامي نظام هغه مزه ده چې هر کس د خپل حق غوښتنه وکولی شي هر کس د خپل عزت او عفت د حفاظت لپاره هغه یو لاره او یو اداره ولري چې هغه ځای کې شکایت وکړي زما عزت او عفت په دې ځای کې په خطر کې دی زما ژوند په دې ځای کې په خطر کې دی نو په دې ځای کې باید د هغې غم وخوړل شي او بل خصوص کله چې موږ تاسې ګورو یعنی په افغانستان کې د اوس ښځو ته تقریبا څومره ازادي ورکړل شوې ده په دې لحاظ باندې خو حداقل زه هم له خپلو خویندو افغانو خویندو نه غواړم چې که چېرته دوی غواړي چې پر مثال حجاب یعنی علما وایي چې په فارسی باندې به ووایم چې دغه متن فارسی باندې وایي حجاب سنګر محکمې است کې شما بر خویندو ته ویي چې حجاب سنگر محکمتان هست که شما دشمنی یا گرگ های کمین گرفته خود دیده میتانین آنها شما را دیده نمیتواند تا دی حد پوری او په بل ځای کې وایي چې حجاب عزت زن هست حجاب عفت زن هست حجاب حیا و ایمان زن هست او بل حجاب چې دی الله رب العزت حکم دی هر ښځې چې پر مثال حجاب مراعات کړ په ظاهري شکل باندې تقریبا مسلمانان په اسلام کې په ظاهر باندې ډیر عمل کیږي چې موږ تاسو د باطن نه خبر چې دا اوس پر مثال یو کس به په خوله باندې په کلمه وایي په ظاهر کې بدای مسلمان کافری نو په دې لحاظ باندې کله چې یو ښځه په ظاهر باندې محجوبه وي پس په باطن کې هم عمل دي کې د لشي قیاس دلته کې د لشي چې دا ښځه ډیره عفت وي او ډیره د ایمان او د حیا خوند وي په دې او کچیرته خزه پر مثال لوڅي به حجاب یعنی حجاب نه مراد کړي که هر څونه د تقوا داري په باطن کې یعنی په ظاهر باندې قیاس په جامعه کې دا سر باندې کیږي چې د خزه شته بد اخلاق ده یا فاسده یا فاسقه خزه ده نو څون د ظاهر حکم دی په باطن باندې الله رب العزت عالم الغیب ډیر باندې کوم مخ می یادونه کوي غواړم چې د پښتنه هم کوم مفتي صاحب چې ځنه زړې خزه شاید دغه کوم تاسو شو نه دینه مستثنا وي او نشي کولای چې دومره حجاب کې جنکیانی وړی جنکیانی هم پدې کې راځي او کنا راځي پدې کې کل معلومات وړاندې کمال صاحب محترم اسلام کې تقریبا کله چې یو کس عاقل بالغ او بالغ شي تقریبا هغه مکلف ګرځيږي هر هغه جنکیانی چې هغه بالغ نه وي او عاقل نه وي بلوغ ته نه وي رسیدلی هغه مکلف نه دي پدې باندې خو بیا هم د اسلام هغه مبدا یا پمدغه باندې شوی د چې تلقین ورکل شي او چاته یا بل خصوص تعلیم ورکل شي د عادت کولو عادت په اسلام کې ډیر مهم دی که یو کس چیرته په جماعت باندې یا په جمع المنز باندې عادت شي هغه بیا هیڅ کله به جمع المنز نه کوي هغه المنز پر مثال که په هر صورت باندې کوي کمی کوسی په منځ کې ورکی خو به غیر جماعت نه کوي چون دی عادت شوی وي کوي وپی یو وړکی ماشوم جلی لم ابتداء په حجاب باندې مراعات شي هغه چې کله بیا لوی شي عاقل شي بالغ شي کله چې حجاب ونه غوندي یعنی لکوره به هم ونه وزي ځان بده ورته کاریږي لکه کله کله یو کس چې د اوس فرم سال زبیه مثال درکم زم په دې لونګي باندې مختایم خو که د اوس سرلوس وګرځم زه د فکر کوم ټول جهان ماته ګوري یعنی یو جلی کچیر ته حجاب باندې مراعات شي چې کله لوی شي دغه سی رقم ته حالت سره مخامخ شي ډیر مننه کوم مفتي محمد ناصر حقانی چې موږ سره خبرونه کوي ګډون وکړ تاسو ته بشار کې بریا او غړ ژوندای وس خوشاله